पर्डेर इस्माइल खान के दठांगजिले चंडोली बेठनो इतियाची मुजाहिरा खड़े औगोष्ठी चिदनो जंगजपुल पसीर मरस्थिति लदुई सराहम वर्षी दग इतियाज खून की वही फौजी अमलियात पर महाल लदुई रंशी कोरुनो मार्केटुनो बाजारुनो और पेट्रोल पंपुनो तावान दे वरखड़ेशी دانوں نے مڑا بیٹھا نے کم چرا وتا لاجا مڑ پا کی کتا سر متاثر نیو مڑ خپل حق غواڑو مڑ د کورونا ما زو غواڑو مڑ خپل نقصان نو غواڑو مڑ د مالی او جانی نقصان نو قربانی می ور کړی دا مڑ آ نقصان نو غواڑو مڑ د احتجاج چر کړی دا مڑ سے درو وتلی دا مڑ پ دی आवाज باندې درو وتلی مڑ دا ټول دروازې وټه کولې یا مڑ ته دی وزیر اعظم دروازه پاته دا یخه د پاره مڑ تیاری जंडोली तथा जनूबी वजीरिस्तान दरवाजा या गेटवे हम वही लिखी जी और पदे सीमा के धोलस खालवड़ा ने पखाल ध्वज रनहम के दवसला वालों पर जिद द राही निजात पर फौजी अमलियात तरसरा शे वो द इतिहाज खून की वही दुई हम दनोर जंग जपलो पर सिर दे फौजी अमलियात सख सख्त आगजमन शवि और दे अमलियात पर महाल दुई तहम जानी और माली थवान अवस्थित दी खोजे तभी दुई सरा हुकूमती कचे थवान वरखवलो अजमन की जी खो धोलस खाल थे दो रुस्त वो सम पसीमा के नकुमा असंत्याश था और न पके खपल जान महफूज गणी जकर मजबूर शिव और یاجی لارے خپل کھڑے دا نے موڑا چ چمر گلا دا دا عسکر خلق نہ ودا چ موڑا نقصان دو کڑے دا او مشت بدا نقصان انہ دو دا بازار دا کرونا با مشت دای جوڑئی ک مشت نہ ک جوڑ نو انشاء اللہ دا زوانان چ دی دا با روڈو ترا وزی په کبایلی ضلع کې د آفتونو په وخت انتظام برابرولو اداره پی ڈی ایم ای وای د ادارې سره پخوانی ایف آر یا نیمه کبایلی سیمې په جنگ ځپلو سیمو کې نه دي شمار کړی شوی ځکه دوی سره کومې مرستې نه دي شوی خو د ټانګ انتظامیه وای د دوی مطالبې جایزې دي او په دې اړوند اعلی حکومتونو ته سفارښتنه کړې او چې صوبایي او مرکزی حکومت پرې څه ګام پورته کړو دوی په هغې عمل کوي وار زون ډکلیئرډ نه دي چې کومه علاقه وار زون ډکلیئرډ نه وي هلته هاوس ډیمیج سروے کمپنسیشن نسی شروع کی دے عمر دا مطلب دا دے تر پشاور تے اسلام آباد پورے اے سی آفس ڈی سی آفس پراپرلی مش کمیونیکیٹ کرے دا التا تر پشاور پورے تر چکم سینٹ سٹیٹی کمیٹی دا اگے پورے دا اس وزیر اعلی تا پڑتا دا چے دے اپروول ور کی دے دا ونے دے چکا چھم دے عملیات ورستہ حکومتی چاروا کول نڑی والے ورور ولے سخا دے جنگ زپلو اگے زمن جون راپور تا کھول لفار پ اربا ڈالر امراسی تر لاسا کھڑے خوبل خدا محل پ جنوبی او شمالی وزیر کې اوس هم د غزنګ زپلی خلک په احتجاجي پرلت ناشتي او دوی د امنی مخنیوي سره د خلکو ته اوښت توان پوره کول غوښتنه کوي. عدنان بیټنای وی او ای ډیوا.